Here I'm like Jara. Sharmedele khalek di, aw sharmedele kar ki zaliman di, aw zulm ki. Da bizle wala ya duma. Aga sanga. Yara char wotele ba joma ka te yara da, da bizle wala ra gadi dio, da akhle kar dio. Yara bastini dio da chaji bashan taruna di. Wala gyal kan de ki mele kana se kawe. We bizli. نمای را بیدی خودش پیتو کاریو ندامون پا گلی کشتا وینا راز حکومت داسه دارون استنه درتا چو چی دی گره رغت پایدره میرکه چه پایدره وی دی که بسڑه کونده نیشه چوله نمای دا پایدره کنه تاوان دی خودم غرکا اوز بارتا میتره لگی اوز سوچ کو ما پاقوا دا میتره با کور دانه نوی ارچا با بیل ورکاو بیجلی باوا ما اواردان باوا اوز دون اگران که انو جوز پاکی کونده ام ناچه نو سب اکی اوز بڑی وی تناسو گورا خان جی کونده چول خطال چل درزی او دا پاکستانی قوم ده پاکستانی دیدی پا هر زی خپل کار ویستلیش دا چکم نوتیر راوڑی دا برانه او چه دیکی غلا نکی پا دیکیم غلا کیی پاکستانی نو تا هر سو ورزی دا سی وڑا خبره نده پریشانه خبره نده تا دی علاج بام راوزی و من داو ابدی والا به من توخی. خا. داو ابدی والا برای تطیری کوخی. انشالله. و ابدی لب دستی چل که چه غیلا به پیسی ور که. و اغلب پینزه سوار کی تالا د پینزه زر روپو فایده در کی میش کی. کزر دیوار که دل زر با در کی. که پینزه لزر بیلی نه یونیم زر رو لوار کی. فایده دل در کی و چل به هم دت دید خی. جن انشالله چه داخل آرامانی کم خالق مندیم دی برای دبیا. داخله چلو بود خیلی داد خیر بشه آه داد سی انجی پمپونه چی کم دی دی که دسی دا لپتاپ مانی دسی ماهری چی آگه ولی دا میتر دسی روستا کی پا لکونی فیده ور کئی پا لکونو کئی آمانا دا قواز پریشان همه غرق نه دا پریشانه خبری نیشتا پاکستان که هر سی کیه گی یو ترقی نکیه گی یو ترقی نکیه گی یو ترقی نکیه گی باکی هر سی کیه گی نه نه دیم سعی نانو سر میلنا. پیمان کم کار شده نه لوکو کرد. یه نه گل پا بدل دی نه کارو. السلام علیکم. علیکم سلام. خواجه بخیر. نه خدا دی خوشحال خوشحال رای. بعد خواجه سی بیو کارو. آقا ولی مسئله حل که بده کمیته کیست مسئله و ولی نه که نه گرد کارو ولی نه کاری نه کلی نه داشی کار ده آقا خواجه سی چکم گوشه کی کور ده ناگه که مطلب ده آقا میانو باندی آقا اوس پنو آقا ده آقا چولی دی که نه جالیانی آقا تی ندی پولریانو چولی پتیکری پتیکری تی تاسو منگا نه پولریانو داشی کار ده چه آقا تی پتیکری نرور آقا خود تا پتر ده چی سرکاری کار ده خودی تیم اخلی تاسو سرکاری خلی کم پولر شورو که داده نه پردی خلق ولی اولی هم تاسو میبنه بابو سیب مفتی محمود فلای ورمانی چکمی جنگی اطول پولریانی بیوده خانه سی کار دی خدا اون داره چرت اولی دا خوچه پتی لکنه پیتیر امیتر یا پلاشتک والا پتی کدا خونه خردی اون تاسو یا پی پتی که تاسو نه دفتر دروڑی پنیم قیمتی تواله بیار حکومت نه پوره قیمت والا بیو لگه بیار پتی که نه نه دفتر ته چرت اولی خان جی دفتر بابو شیب بابو شیب نه نه یورو دو چسپ را پوک را گره دا سچو شیب شپک سوا دی میکروپولتان ملازمین دی آقا دا خانان و کورونو وزیران و کورونو، امپیگان و پکورونو، که اکس نازمین و پکورونو که کار که آقا میر سب نویر آقلی زبیرلی نامی آقایلی خپل میتو پولکنی تا دو کرول روپای میشتن خواهدی آقای تا کور تراشو است آقا چکم دایرکتر و تا شوک از نو تیو چو آقای سسپنگ کن سویشی دا مفت ناستی دیم رو اکڑا ور کئی مفت ور ندی ناست دیم ور کئی ناغی بیرد از امون دکان نی آغی
اغیل اغی صاحب کتاب نشتا داغی پیسی ڈائریک بابوگانو تزی خالی منتا نرازی کنا گورا گورا ملک صاحب لگو تاسو لدا سیکرٹ سی کندی آوٹ کومن دا سی خمکو کنا آدیر برا پوری زیا آسیر منتا نمونتا خوب اس پکی اخپل لاسی سی چی پانی بچی پر اغی مڈا دا دنیا کا مونہ گپ شم بلگو تی کٹونا دل آلا مزوی اسلام آباد تا یو فلم لگی دلی دا سوی فلم در مندی گورا ما کم فلم گورا ما څنګه ګوره دا مړه مولا جټ فلم به جوړ شوی دی دا په دیش نه دا غي ټیکټ څومره نه کا ک جټ مولا وی او ک تاری مپتا مولا وی خو چې په پردا باندې راځي په کې ګناه ده یار مولا جټ اپ پنجابی فلم نو سلطان رائی والا اوس دوباره جوړ شوی دی ظالم 70 کروڑ روپے بزنس یا کروڑ روپے ګوره خان جی خان جی چټه ما خو په لور دا غي پروډوسر خبر اوریدل چې دا مسل کروڑ ته دا رسیدا او سل کروڑ یار دا زموږ بل بدبخت دي زموږ پورتو فلمونه چې کم جوړې دا غریبی لوی غنا دا او ګندګیری هم او او ګندګیری هم لا نمونه دا سي کی دي او په خوا به اور بل غنا بدو ځا ما تاسو ته پورتان سپخکاری نو ولې کتل ته ګندګیر دې ودار ته سپخکاری او مولاجر درته خخکاری مولا جٹ اوسه خ کارونه ور او کړي دا شکار دے دا شکار دے خواجه سے ما پدی باندې پورا تحقیق کړي دے ال تک ګور سینما غانی جوړ شوې دي نت فلکس والا سینما غانی جوړ شوې دي ډیر نت فلکس والا نوی سینما غانی جوړ شوې دي خیر کنډیشن حالونه خ مزیدار سیټونه اگر کنه یخ نه مو دي جیر کړي او چپس او پاپړم پکې ملاویږي وای شو کنه بابو صاحب مطلب دار چې څوک دی ډیسټرب کوي نه تنګي دي بابو صاحب زمونږ دل تک سم سره مته خبر دې تو درا نمن کلی کې وګړه خزره دا دې راته او کانو دا مخې چې پړ دې خلک ورته پاپړ وي چې زو سره ما ته لاړ شم کورته را تر پاپړ ترور ناشته او په دې یک جمعې کې درته ای شم له ګولې ولې قوسر کې می وزن می هم دا خود ته زویم کنه چې مونږ هم دغه پاپړ هغه چې کوم پاپړ خوري مونږ هغه ته پاپړ ترور وایي مونږ زه کار روستو پاتې شو او زمونږ د سینما غانې شې نو پدې کې چې څوک لاړ شي روره اول خو کینې وګوري سټ بداسي شي بیا به پکې داسي شي ولې بیا به پکې داسي شي یس یس دا تختې درته یې خي کړه بلې کې تختې خبره وره او بیا به لوګیش دا سټ کې د وزیر اعظم کورسې ده او هغه نه پس به لوګیش یو لوخړه به ها چې سکرین ته ګوري سکرین به درته نخکاری ته به لکه ولې چې لا تخکار شي نو بس خلق لگی خلق لگی سیکریٹ اس کی سلام کی اخر مامو سے اخر او مامو سے یہ ہوئے رچ من با دا فلم گورا او کر اری ٹکٹ دتا پتا سبر یہ نہیں مجھے روپے پپجی پجی گرانے کی وہ یوں ضرور پتا لے یوں ضرور پیسے او دمرے لے ملکی تاسو دا پیسو څخه پرونی یو جرګه کړي د پنځله کې غټلې او یو نیم زر پسی جاړي تاسو خو بقا دي روزانه 50 کسان فلم د بوزه پېښنا ته د وېډر بازار کې ګرځي نه ولی دا کله ما سور دې سور سپین دې او ټماټر زلور 100 روپے کیلو دي سو کې دا ټماټر په دغه دیش کې ته ور لړا دي نه نه یې خان دا ور دي خبر کې چې پات مې دوه کو سور سپینې خولې اوه تاسو ځان ته پښتنه وینئ نو دې باندې ما سره خبرې وکړي کنه دا زه جی دا فلمونه باندې ډېر غریبانه توان شو فلمونه بل به خپل ګناه وری وکړي چې تاسو در په فلمونو خبرې فلمونه باندې ما څنګه دي خراب یو خبره خانجی دا فلمونه یو خبره بابو صاحب او یو فلم نه جوړو بدر منیر چې په حق پورې سیدانې نه پس د فلمونو خوان پاتې نشه ولې دا شاید خان چې کوم نه او ته شرمې کنه ګیره دې سپینر او ته په دې عمر فلمونه جوړه ګیره کومه ګیره کومه ګیره چې پرې دې کنه وګوره و دې درو درو دې سترګې دې بر پرګې وي ګیره کومه ګیره خان جی داسې چل دا لګي لګي پیسې اچو فلم جوړو یار چلے به کې سلیما غانې کوم دې ارشد سره مشته کړه ها هغه کې به چلو کړه اینه صبرینه نه نه سوسه نه مګانې خوشتره اوسه مړه او کومي اوبن سوچ مې کړې اے چې په سلیما کې فلم چلو نو په پورته کاله درې وګنه ولې نه چره هغه کې پیسې زیاتې دي ها بس دې اوس پکې نشته اوس پرنه سورو نو پکې جی پور اوس پکې نشته اوس چې کله نه بیاټی راغلی دا ای کاته خراب شوی بل ډیر منافع بخش کاروبار دته هم سرکار چرته دا ورو چې سپینې وړې تر ټنګ چلو یار ته خبره سوا ورګنه پکې د پاره واخیستل اوس دا کم ځنه پیدا کړه د جن د ودونو وخت جنجون د جنجابل ورس منګه یو جن د پاره ګاډي پیدا کړ ګاډي نه پیدا کېدل
پیدل بچلے وے کرن وہ پیدل بچنگا جی او خان جی گاڑی ندا خودسی نہیں کنا تو لے کے مسئلہ باہر کو ما ہاں سونا پیدل جی فلم لگے وے او ہزار گنے وستا سوی ہاں دا کوڑا دا منڈے رہ رہا روکڑا رہ لے فلم جوڑ کے ٹھیک تا خدا ما باپ کے یو شرطی تب باپ کی روئے زب ہیرو یما ٹھیک شو ہو شرط میں دار جما در ما سره چاین اخلی وسره شای گزرا تا گل واڑیا خو فلمونه پرخی دی ها او فلمونه پرخی دی دی در دما کا سره شاین خو خانی چی دی غیره پار شاین حکوم مسره شاین خو تاسو په دین شیرات لے چا غستا د نو سه په عمر دا اوس هغه تاسو رنه شیرات یاره دشت نو هغه خو کار نه کوي کنه دا مشرو خلق سره او زما عمر دومره نشته دا هغه بوډا را نو ټیګ نو را چې کم دی بڑا تاسو سره بکارو کی خو ګورا نن سبا دا شي خسته لا اوریانی راغلی دی خسته تل وزر وسو برتی کرے هیرو یان کې سوچ پہ کہو تاسو رب دغه نه نه دلته یو مشهور اکټر راغلی دا مس پشتری بابوګه چپگانا چپ فلم کی ببو گے ادھر گانے ادھر گانے سو پیسے میں پکاری میرا کم از کم اویا لکھ روپئے ستر لاکھ بورا اویا لکھ جیسے پسو دوارکم قسم پہ خدا کرا انصاف کو سروے نہ کرو پے گٹو او دس تا بلے در کو تا برا لے فلم کی 100 روپے 100 کا یارا کا سپر ہٹ لاڑو کا نا سپر ہٹ تو کا خدا کڑے خیری سپر ہٹ لاڑو خیپ خیپ سی بدل دے خو گورا خان جی او کا فلم فلاپ شو نو دے راتوں کے بشکال کے دے نہیں کور خان جی منگا دے فلم کے چکم دے منگا وایو چ تے جنتی شی جنتی کو دی دا فلم چ کلے جوڑ شی او کدا او چلی او کت اون چلی کتا وانے مو کی نو تو عمر بے خلق گوری با خا خانم دا کاتی کولی وے ہاں جنتی کے بیشتی ہے او بو ورکے نا چ سمرا خلق دی گوری نو آغا چ کم دے تو بپ خپل جوڑو مخ دے بنوم کے دے نیو جوارگر سمجھو نیو جوارگر نیو جوارگر یو جوارگر خو مخ کو اخو ببو خان فلم ہو کنا دے نیو جوارگر کے دے نا ددی ددی نو بکیدو ددی نو بکیدو دے جوارگر او جوارگر لا کزان تا مسو سونا گٹ جوارگر ہوئی من سر را شدا سی جوارگر یا دا اوچ خان ہاں نا کنا خان جوارگر خان جوارگر خان خو یو چینل کی دار یو پلو پر کے وے انسان دا کیمرہ کوڑا پتاو نا نا ادی کی بیا گانو اور واری نا نا بڑا صحیح نو پتم تو ولے میوزک نم تنگڑا کی دنگ دا نوم بابا دا به کریکشن سړی ته کوم فلم او وای ما الګا تا کوم فلم کې کار کړي ما جی تنگڑا کې دنګ کې کار کړي دي خو ایکشن کې به وته وي بابا کې ته څه وې دی کیو فائدہ شتا ما سوچ کاو ما تاسو خبرې کوي واکه نوم خو ډیسایډ گئی کړه یار ته خبر او ما سوچ پدې کاو چې پیسې کلاړې مې نوم کو بجو شي کنه یار دا فلم نوم ته راشه لیکي به دې څه نوم ورکې دې ملک جان لیکي به دې جرګه نوم ولیکي لیوانه کوتره نمونه سم نو تا کو تر بابا دا ته سویا یا نو به نو مر سوخه کر دیکھ خو هیرو نو کو تر نه شي دې تر تل نیو جوار کر او بل دې سم نیو جرګه جرګه ګرو ور واغشتن آ راګه ګرو ور واغشتن ګول اډاپ تا پری وتا آ ګول اډاپ تا پری وتا ټیک نه نه یو کار ولې نه کې غر کا گانے ها غر کا گانے گانے غر کا شو پریدا گانے والا کر کر والا نو صحیح کی دی چاڑو گنی پکی رہا ہے رس ٹول رس ٹول پتہ رہا ہے پوتو متل لی دی دو گڑ واڈا تے پریوا تا دو بوٹ اپ تے چرے نہ گڑ پرو تو خور کر کنا لا وانی شربت دی دا گڑ پیسے دی مو پہ پلن جوڑو بڑو میشو نا
سرمایدار ګول اډاپ ته پریوت ګول اډاپ ته پریوت او غانه ما اغه شاعر لګي چاچې دا پیار سره برو سره خان جی دا شکار دي د انوم دی رغت شو ګول اډاپ ته پریوت ګول اډاپ بو ما انوم کی وګو دې ګول اډاپ پریوت ته لری دا کنه به دا غر کا غاړه خدا غر کا غاړه خدا دا دا نو اړه کا غاړه بس وزي نه دا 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 ګور دا ساسي نیم پیګه تباشو خان دا فلم چې سو بیا ګوري پر تشدد دا فلم چې سو ګوري دا غیبه پتا باندې بیا اسی زړه سوځي چې په یې غاڼه یو سوځي پیسې دې سوځي نو زړه بدر باندې خو گئی بیا مون خدا نه غواړو چې پتا باندې بیا باندې تو بل خر رایټر دې چاکو زما قانون چاکو چاکو زما قانون آ ټوپک یې لره کو نو چاکو زما قانون چې ته کینو خلک بدل کدوان روړي چې دا دا په پرې کوا داسې مکه وکړه ګوره خلک پوری ګوره خو بدل بدل لوړي سلا جوړ کا خدا تاسو په ټول بدل کې مړ پرې تبا شوه زړه ته یو نوم خېما یو خان دی ستوري دا یو خان دی اوره نه نه ستوري بس او خراب نه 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 ما په ټرامو کې کتنی ستوري ما ته صحیح باندې ول خدا نوم دی لانچ پکلې ها لانچ پکلې دا ټیک دی لانچ لانچ پکلې یاو د دې لګ سکرین لګ پتا شي ورشي اوکے اوکے والا دې باندې زمرا خلک کوئی نه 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 پوښتنه آسان مولا کې نه نه آسان لانچ پکلې اوکے خان اخره ته چل بيدای خان بداسي نه ضروره کزه پیسې لګو په زما فلم بنوم دی لانچ پکلې ګوره جذباتو کې مرد دا نامه ډیره ګران دی دا ناکام دی دا فلم ناکام دی ولی یو خو چې راشي یو خو چې راشي لانچ پکلې بل خو راشي مس پشتری ببوګه ها او دنګړه دتا دنګړه دتا شروع سرمایه سرمایه زلګو ها ها او کته کی کتا ور ستاو تر څه مده بس لاج پکاله ولې دا مونږ ور سره پکې شیر دا مونږ هغه وایا ولې ته ګرو بابا کې خو خاده کې دا پلار کردار کې کم دینو ملک صاحب وایي ملک جان بر پلار کردار دی به پلار شي دی به مطلب داري نه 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 دی کې بچارګې کی دې بر بچارګې مشر پلار نه دا پلار نه دا جرګې مشر نو بابا کې جرګې خو دی کې او دا سي کردار دی چې دی پلار دی ورته د ستوري خېمه اور لیک صبر وکړه ستوري درته دی وایم لکه زبا زبا کې هیرو یم ته خلانج پکلې کنه وره زبا د کلی خاله اوس به ته بیا نور برابر هیرو می کلی کې څه چل شو هر څه چل شو ها غلا وشو جرګه جوړه کلی کې غلا وشو په جرګه کې دې ملک جان سزا څه شي زه خپه شو ما کله پرې خو دا غلا الزام یې تراوس وره ها زړه له مخار ته ما یو خاري یار د خواجه سره دی راشو ټیک ده ارانه جیبو ټیک ده ما دې پرې خو بدل د پرو دې مفتو روټه کوي انتقاد کرا غل الله خار کې بدی ګیرو کړي کې ما مری کوشش ته جوړ کړي او ډایلاګ بسوي ډایلاګ بدی سوي هر څه چې خو ته جوړ کړي اره بابو کما ته څه کردار راغو غن نیم توان به څه خلاص کړم درګو کنه ها دی وي ځم پکې پلسي را چوم د فلم کې مالو خو کریکټر راغ نه نه زه پکې شراکتدار نه چوم او د جرګې را کردار خره ملک دې کې وړي اوچت شي ټول خلکو په توري کې تجارت کوي اوه او دې کې په مخالف پرېښتاله پیسې درکړې د ما خلاف پیسې نه کې هر څه ته پته لګېږي چې دې رښتته مخلي لیکي راځه تاسو په کې دنده خو تاسو خو دونه کردار دی لانچ په کلی چې کله د کلی نوځي نو لانچ په کلی په پټو کې ناشې ډېر خپه خپه ناشې مخامخ ګوري او ګم دې مخامخ روره خو یا مولید او یا ګازري دې او یا ټیپر دې دې ته نه ګوري او دې ناشې دې ناشې ناشې دې کې ګوري دې په سوچ کې دې یا الله دا ما سره سوچ التن مس پشتری به وګراش ها مس پشتری به هیروین راش او هیروین لاج په قلاله او کور دی ورسره پیسې څه کو او هیروین بل نه څه کو باندې کنه بس ګټه خراب خازا سوق څه ده پیسټورې نه وړه ګوره کما کړه خلک دا څه کار مو کی ها لاج په قلاله بلاش ها ها شرڅه و بوډو کې پټ ها ها د د د د څه په وړه د د د د زه په تاسو نه وایم ما باندې ما ساز واځه برا برا اته ما باندې هیرو را دي تنگټ ته تنگټ ته تنگټ دا لاج په کله به پټ پټ ګول ها دا به ما سره د بل خان ګوري د بل کلی ګړی کی به ها د دې پلار به زما د وترو نه ودی دي او د دې به ما سره مخابتي ها دا لاج په کله به راشي دی به کلی کی الو ها کلی کی به ما خان دا د وټ چې جرګه به جوړي دی وښاله دی ته دښمن نور سره مینه کوي چې ته چټه اله کو نه په پکی دی جرګه برای شو مالک ما به دې د کلی نه وښاله زبره شو مخارته
خار تو چرا شم دی بران جیبو ٹھیک تھا سو بلار شم غیرتی سڑے او سو بلا ٹرکوں اڑا کے بوجا کھیلو شاباش ار تو یو میں مرائش ہاں اگے تو بگاڑے پنچر تو بولا ٹائر بدل کے ہاں ابو بابا شکش اس پکیلی کی دے دشمن آگا رتا گانے کی او دل تا اس کے ٹولے میں ملے کرے کہ ٹھیک سی رائٹر طرح میں خبر ہوگی وہ چور تو خار رہا بتا رہا بھی پوچھو پکیلی کے باغ خوال تو اس دا مسئلہ رہا خبر خار کی ٹھیک پہ لکھی دینا باغ خانجی دا مسئلہ رہا جی خانجی دا مسئلہ رہا جی چھتا خلق سے کم دے دا پدی بانی تیراس کے اوی چیز بار نچے انگریز رائشی نو آگا خود دل تمات گرلوخی نخوا خی نو آگا بابی آدی سنگ خوا خی دے مانی تیراس رہا دیر گھٹ نو دین خدا چی توی چی تاثر دو ایروینی کنا نو یو بچے کم دے نو مس پشتری بابو گئی دا او بل با پکی راولو مس سراولو ورطا مس نا مس سمینہ چکور براولو نو دا پنجابی ورشپ بنگاشی مس سمینہ چکور سمینہ شکور لا نو شکور خودی بلی سر دے کامتو اکیلی واجد را زمانون بیم ملاقات دالو چو پا باق که چویل تا من گاره بم کرد ولی چک بر بوری که اکیلی با میسلو چلوم کیدو او دا اتر چور تا پنچرچی دیلی با میس مرسدیز نوم کیدو دا بیا اگه که بیا دا گاڑی نوم را دیم آو کنم بیا با بیا با بیا با اسی نا چی پا سوک در تا ہوئی چی الک آقا مرسدیز دیل اگر آقا سنسر والا اینا پاس دیگر پل انو میچار چی پل ام داگه شرمیلی چکور که نو کو بٹے رکھ دے وہ لیکن سے بور تو یار محبت کی داوی دا کسی زک خرابی گی چی دا سی سوک فلم جوڑی ناور تیرو را دا بکی جبلوتی ہمیں مار دے جبلوتی ہمیں مار دے پیسے میں سے نہیں خرج دے او سٹوری خوبا جوڑے کر خدا تو سٹوری بایا اتا سر وزود ہم سنگ کی گی تا چی داری تا پا شورو کی چکم دے پا پٹی کم کی ناستی او تا پا شورو کی ورغی چکم دے او جرگا دی مکڑا او م... تا شتوری گو آئے کلا شتوری زد در تا تیم خیمت تیم دے تا تا دا ظلم خبر ہوگا زد تا تا جی تا لکا ور کوٹوالی کی تا بندی دیر ظلم شوی دی ظلم پرماشی لکا تا یتیم پاتی شوی استازانو بم والو دی استازانو والی او ترون در سر ظلم کرده دی فیس بیدل نظر گول جامعی بیدل نظر نمرا دا منی تا تقبل احساس دا اگر آگا شاید دا پچپن کسی را یاد دا کٹ کر یارا دا سی کار دی تا دا ما دی شتوری تا لگ راشا دا کٹ کار را کم گورا تا ناستی خپا کم دیکی پا پٹو کی زا پا شرشمو کی ناستی نو خپا ولی خپا کنا آل تا ساک دن سیلے وڑی دی کنا پوښښ کنه تاوان دې کړې ده کنه یار دا ډېر خيال دی وای خپه پته ده هټی ده مو خو ساګو ټولو تا چو ساګ شې وړي او ست خپه ناسې دې کې سېلې ته ته دې وړي ساګ وړي مس پښتر به وګې یې ځوانه یې ځوانه رااله دا یوازې ولې ناستې تا ته وو یې ځوانه دا یوازې ولې ناستې ها الګ دسې سټایل کوه لګې هیروین چې څنګه دلته دلته خایو د او ټي اس کې خایو ټیپر او ٹیپر نے اودم کیمرہ پدر آئی او ٹی ایس کم زیادہ دراز ہو کوارٹ کے کوئی ٹی ایس روڈ دا کیمرہ بنی دو ورتا آگے تا او ٹی ایس خواہ دلتا او ٹی ایس دیتا ہوئی یا بات کے پاکی جی ٹی ایس ہم راولو مجھے دا سرا ہوئی رو را دا جی ٹی ایس کو ختم اے دا ٹیپر نا او دا مخ با یوزے کو دیزال دیزال او دا ٹیپر نا دا مخ را تاو شد اجینے تا او دا دیستر کی سلور شوی دو دا دو دو دا آگی سلور شوی او پوزی دو شوی ہاں ٹھیک شو خپلو کی درز اگا پا درز اگا پا درز اگا پا درز اگا پا یو گانا پا کیو چلی نا مینا شوا آگے آگا شکور روڑ دیتا ہے کی خود آگے پلار لچا تا پٹو تا روڑا مینا زورا ورہ دا پلار تا پٹو لے روٹا ہے وڑا آگے پلار دی پتو پو لے گی رازا پا دے اخرا آگے کی مطلب دے ساگم پروت دے آگے کی سکڑکن دے شملیم سمرہ زبردست سین دے آگا او خوڑا لسکل دا دے مینا دے را سیوا شوا منو لاج پا کرے بکو آل تا چی گوری پلاری آل تاو گیشوے دے اگر آروان شوے چا آگا قتلی دی اغمانی بینگو نا دان وے دا دور میں کم چل کے دا روزانہ چلا مالا ترکاری روڑی دا زکا کم ہی چیدائی پا دی سار بھی باندی خوری دلے دیر سپک رو آخر را در بادا ہوئی راشی ملک لے پانچیت مالا او رگانو لانچ پا کلے پا کم دے کم ناستی لانچ پا کلے خو چی کم دے اغا خوستا سورے دے لانچ پا کلے چی کم دے شیڑو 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 دے تب آخر کی آخر کی اینڈ کی بے تب پخپل لانچ پا کلے شی دا اینڈ دی یارا لکه بد کار سٹوری سٹوری جاندار ادا میرا جاندار خصوص کرانه پټه نکی ګوري نشی پټو دا خبرې چې کې مخ سره ګوري خلک نشی پټو له په جوړ نکی سره چې کله اجازه په پښتني رساګ را جوړ شي او مسله دا غږه او جرګر آله تر جرګر آغا نو دې بیا دا فیصلو کې شروع را د شکار دی چې د ستاټو جیدادار سبا زبد کی او تا به د کلی نو واسي
خدایا بیا د میس پشتری بابوګه و ادبل چا سره کیږي او ته خبر شي توی خا چې د چا د لاس زر اوته مو د غشه مو دارا نتاسو بل نه ورته وي ګری د وته نه مخ په کې زما په لاس لاس ته مړی وکا دا سره په پشتری باندې نه چلیږي په تو فلم دی نه بغه حدا هغه کیو کزا خانجی دا چې کوم د دې تیم یو دا د دې ستا فلم نه کامیابی تا ته پاته ده چې د پښتو فلمونه څنګه کامیابو پاره د 12 داسي قطره ته دا و دانسونه او به کمال خبره به پکې دا و چې لکه یرو باندې بچ ډزې کوم کنه ویل نو هغه سر لاندې کو ولې ورته کار کې سر به لاندې کو سر لاندې داسې بشو داسې دا به دیم کوي لکه فوتبال فوتبال چې راځي کنه کی کوئی نه دی ګولې چې ګور سر لاندې دا به دیم کوي دا به دیم خانجی دا داسې نه کی خو اوس دا راته وای خانجی سونه وزن او چتولې شي وزن سونه او چتولې دا غوښګینه دا پاندی لکه ګار کې جینه خدا نه وې وزن څومره اوچتو دي 2 کیلو اوچتو دي نو که جینه اوچتو نه خدای نو چې ستاند از اوشي موږ هغه مطابق یره کې جینه یو شرمره اوچتو دي پیسې یادې څومره پیسې باندې جینه یادې وزن یادې جینه چې څومره اوچتو لري شم او نو قسم دې چې ټاکه اوچتو لري شم لا به خو کی ټیک یو خبره ده ته وکم دا تا نه مخکې یو هیرو دا غلې ملا تیر کې سم مسله راغلی و اغه دا مې سپشتری بابوګه اډو کې ډیر دروند دی ها اوله 65 کینو منو اخو لاسه ته شاټ اخیستلې زور در کی وی وزن او چت دی ته ګورو ګورا کني دا څنګه مو کې کرا اے یو نا کم اے سارا دا ما پته و چې دا 65 کینو رو اغرا شي نو ډوپلیکیټ ته کې راو کنه ها ډوپلیکیټ جوړته وي نو ډیر خلک بیا داسي وي چې را دا زما کردار دولي وکړو بیا دا مسله ده هر سړی وي چې دا خزه دې مال 66 سوره شي الته که سړی وي ډوپلیکیټ به پیدا کړي او خزه ډوپلیکیټ دومره کم نه لګي زما له خانجی بس دسي کار دی خواجه سه ببوزو دته به په وګور سوره خانجی دا تا سره ګرام کول غواړي دا دواړه نو سربازان دي خو او دا دومره بغي دا فلم چې کامیاب فلم د پاره به زی غرون تا وځي شوټینګ باندې دا کوم ځای وځه په پښتو فلمونو بنیادی کامیابی وجوهات درته خو جواری ها ګرم رسن دځه دښمنه جګړې کور ته بځي مور پلار نه سي جنيب الله خوږي په زور به او په اخره کې رو په اخره کې رو باندې 300 بولټ وای رو باندې مري نامري اخره کې چې څنګه بارو رو باندې درته بار ولاړ یا باندې درته وځي ما انتظار کول چې تا وژنه بیا به د دنیا نه دی دنیا نه وځم ډډ ډډ اخره کې دلته فری شي به ټول چې کم دي لاسونه پړه کې حال کې سټو نه ماته شپلې وای به فلم او دې کې دا دې کې بیا د مو به دې کې بیا بازو کات چې کم دي د مور دواړي را سر کوي تاو مور دواړي را سر کوي مور دې پکې واچولا او روزوي چې کم دي مړکو قبر کې خاخ ها خاخم کو ها امور ته یې ځوانا پاسا روزا او هم چې روزه تا مانی ګورې ډیره قرضه ده ها ګل شي چې ډیر زم دې او روزي وبدل وایي دوه فلمونو څه کمال ده یار زه هم چې خواجه سي دا ویلن پکې دی وانلو دا ها نو باندې دې په ځای باندې زما خیال نه چې یو مون سره بل نه دی ویلن ما چې ته مو لاړو کې بات کړی یار مې نه دا ویلن ما چې ها تو غره پتا نه مې زه بیا سي جګړه کو او دا هیرو بدا چې دا اوس د پیسې لګینو څه کې سرته کې او یاله کړو دا تاو ته چې څومره وزن بوجته امنګ وته چې سترګي چاته دي وسترګي متاته دي کیمرې ته دي تا دې چې وزن دې بسومره اوچته نو هغه وزن ته کرشته چې بدلته مطلب چې پیسې به ته څومره ورته لګا ته کایرو را دې کنه غیر مخ کې شاید خان سره ملو شه پیتا اکټر پیژنې پیتا ها پیتا اکټر دې هغه سره دا چل شو اغه لمونګه دا تاسو ته هغه کړو چې الک وزن سونه چتولې شي هغه ته مړ چې سونه دی خوخی خو نو چې کله یې وینه چې کم دی په وګوراله نو هغه اکټر سیده داسې وګورل او دا مخې چې کم دی زما کې سره ولګي ورته نو اورین اپیت شو نو پیتا اکټر ورته چې ګانه کې چاته چرتا غجینه او چتولې اوس ویلن راځي مخې ته ما والا کړه
دوی ډوپلیکیټ والا کنه وزن نشي چته ما په ډوپلیکیټ والا یار نو با دا کاری کوم سپاره والا وزن بچته یار سمره وزن بچته دوی ډوپلیکیټ والا کنه یار بس هغه خود سی لکته موبلې له دوه غټي پیپی چوچته الګو 1000 روپیا به سیوالي یو پاروار چنده براولې او دا شرط کې پدما په دې هغه باندې خزه دا په بیاداس یو کو نغم 1000 روپیا لی ګور هغه وی دون وزن چې په موجه ته وی ګوري زما واجی دی بل سره گزاره ور سره کوي دا واغه سي انډیا والا غون ته دي چې په سوچ ته کو سي تاور اتا وي او چې دا خیری پولا وي اور اصل کې چې کومه وزن چتول والا نه دي یار څومره وزن بچی دی غریب ور کوټوار نه وزن بچی ته یتیمان بے وس او بے وزل او څه د مسته خبره کوي مړه بڑا پیسې لګی خبره تاسو چې کاپ جو نه نه پکې کلایمټ راو نه نه پکې بډی راو نه نه پکې غانی راو اوه وی غانی راو ست نو پهل خو مونږه چې ستاد کریکٹر خو پځې کو کنه نو دې کې تا دون شرطونه کې خود نو دینه پس به مونږ غانو لرازو بیا به فټ لرازو بیا به نور سیکوینس لرازو راشه کنه سټپ بای سټپ را ده کنه فلم خو د یو غټي فلم تخار تلاړي تخار تلاړي التن خپش وی خار تلاړي شاباش خو تا دا بیانو کو چله کدا جینه دا زما چن غلدا او کدی ته چا پوچتو سترګولی دو نو خبر نی ټیک ده هغه وی زما مالا لاند پکاله ته بسوګي ها دیو ته بریتی داسی کی زو یو خراشی بیا وګور ها دلالو دل تخار تراغ د دیو مرګره دی خواجه صاحب اونتی او خواجه صاحب دا غزه ډیر غټ خړ پینچ دی اه خړ پینچ دی دا ای اورورا دیو دغه امسا وسره ده هغه بس سپیشل امسا ده له جوړو هغه امسا کی توره ده پچ خواجه سره سوکتین پنچ کوي کنه بتور رو باسي او بس کسې ته پرې کړل هوښ کا وګي تی واله سره دې پرې کړ لکه کا وګ دې تی واله او کا پوزه دې تی واله نو مالا خواجه سه ته کسا خطرناک دې داغه خړ پنچ دي الټ تراغي گندګير الټ تراغي دې په یو په خیر او دوستانه زرا زوی پروګرام لږ الټ تاسو یو مجرده او هغه کې دا غن خود کښه د ماګي ما خود کښه د ماګي خود کښه د ماګي خود کښه د ماګي او ولته چې کوم دینو خودکشه دما کو شو او خواجه سیب جیب تلاس کو ها جیب تلاس جیب می خالی دی را جیب تلاس کو جیب تلاس کو هغه چې کوم دغه دا ډانس والا هغه خوشاله شو چې لکه کنه چې ګوري تیلې ورو وستو ها او دا خورا ته خونه تیر کیږي پیسې می ورنه کړی سچويشن دی دا اوس ها دا اوس سچويشن سسپنس ګوره او چې څنګه تینه روزي دی ورته دا سیو ګوري تاسو دواړه په خنداشي او دی ولا چیک ورکی والا چې کون دې ډاکشي ا هغه په سوچ کې شي اپ د ګرم شي ا هغه دې خوښ شي په ما ګرم شي او زه چې کوم دې خنه د لاسه یک شم چې په د ګرم شي بس دې د هغه سره مینه شي دې بیا یاره ډیر هم په زړه سوري شي او تور تخپل شي الله سمره الله بس دې درته ته به غم شي وي دا جینه بو ایتاله راولو کدا بل چاله پني کا کړه وی دا ټول کلی دا ته اور ورکوم ویا چا ته ما مارب به شي یو په کې را ثواب د پاره قوالی مچې ښه قوالی نن سبا قوالی فلم کې چلی ګوره کار پرې برابر شي ثواب ته یو قوالی مو اچو خو زه چې نوټونه ورکوم کنه دا ټول پروجکټ چې تا له در کې دا ټول پروجکټ نو ته به خطر کې تاسو دوا په کار د ما سره داسې داسې ما له ډایلګونه له خخولې کوي په کې ښه ډیر خسته برته ډایلګونه لیک مقاله را ته خولې کا اچرته چې زه غیله چیک ورکوم کنه هغه مقال مو کې ته با تر ما تر با جینې سو غانی وي په کې تاسو ربه دي جینې کم اس کم کم اس کم زما په خیال چې دا څنګه تاسو ایک ټیک بکوي کنه د دې په حساب باندې پینځش غانی پکار دي څومره ما سره پینځش دا فلم څومره ټایم فلم ده ډیلګ پکې ډیر نه ساتو کنه ته ته چې نادر والا فلم جوړه ده زما خپل خو کنه چې نادر فلم دې ما جوړه خزه یو د بدرې به تیر کټ غانو د پاسه سره سره غانی کیږي نه دې سره سره غانی تاسو سو دي خو خیدا خو د لاس د بری کار دي ها ته پیسې لګې ته چې سو غانی وې د لبه کم اس کم سلور سلور او یو قوالی خایو قوالی شو سلور غانی خو د سلور غانو کې درې غانی بستا جن کو سره یو غانه بده اجړه غانو سره ولی غونه چا خلک اگر ریپیټیشن کیږي بیا بیا راځي ته هغه بد ویورشپ دی زیاتې بل ډولفن سره به خبرو کوم را بل د ډولفن ٹھیک ده قبوله ضروره وړه به شیخ کاری مړی بابا کې سوکو اے شپېتو نه کم نه دا ضروری ده ګوره دا ضروری ده مړی بشپېته کې خود شکار دی چې بیا به 75 اوچته ها 75 75 اوچته ځکه چې تا کلاشنکوب چې کم دی هغه د دیشو ګولو اخیستی
او شپیته مړیو کې نو خلک وی دا څنګه مړ شي نو په یو ځای باندې او شپیته ګولې په ټول ټول فلم کې را باندې شپیته کسان نو جاجرې بم بدلې کنه یا خو په چترې در کومه چې د فلم شروع شي دا غینې والی تر اخره پورې به نه خالي کیږي چې شپیته په کې مړو کو بیا 15 دانې پاتې 15 پاتې او چې کله ډزې کې بکځه خو ځې خلې نه بواز وباسي کنه دا څه کوي کنه هغه ټایم کې خو आवाज نه کوي دا غوست ډګي دا بلدا چا غیلې یو کار دی غیلې بل کسان راځي ها فایټر او او غی راځي او غی کې کمال دار چا غیلې صرف مطلب دار کورخي او دا غوړ کی چړون دا غی بیا فایرینګ او ازونه دا کار وکړه نظر محمد دی خو دی مو غی غی بډیر دا کار پکې پلو کار په پکراله پولیس مقابله کې دا دو مکه و خانجی پولیس په شي پولیس په در پسی شي نو سکه وې پولیس دی وباسه د منځه نه نه مړه پولیس مقابله مې توکې ده یا شپې ته کسار وځه مې نو پولیس پره پځه راځي تاسو چې اوس دوه مقابله مې کینه او یو دا ده چې هغه تور لګړ جیپنی یا باغې ګرا باندې جینې تاخته یاره دا سې کار دې لګړ جی پرېګ دا ځکه چې دا پوهې دې په فلمونو پوهې دې په فلمونو باندې پوهې پښتو فلم دې او پښتو پښتانه چې کوم دې دا لګړ جی بخوخ نه کیږي ولې دا بدمر په کلی کې پتون نه جوړ او پاس باندې ګرځي اوس تمن کې کې کم بدمش پتونه چې او کم بدمش پاس ګرځي یاره زه خو ما چې خانجی دې په خبره کې ګرانه شي چې پینټ واچي او بره په دزمري سرمن واچي ها سړي خیال زمري بختاري مخ و مخبلې مخ باندې خبلې بلې کې سره بس سرمن باندې نه وای پراف بس پراف باندې دیوس دیوس وي مالې کې موټرې یاره که څه چا مې مروړې تر باندې ویاله کرو په لګه سمي لوړه کا و یار زر راوړه زر نن خانجی اعلان کړی سمي واچو کا مل باندې خانجی اعلان کړی ها مله کته وای مخکې پکې سم مساله واچو یا خانجی بس دا فلم کامیاب دی خان دا د دې چې کوم ائیډیا ده ګانا دا ډېر او د او د او د ملک سیب یو کردار ده ته خو دې په کې مړ کومه نه دې خو اخره کې وجنه کړه تاسو سره ظلم د ملک سیب سعید په شپه ده د ملک سیب کردار ده دې خلاص ګانا دې خلاص اورګا ملک سیب را روان دي ها ها را روان دي ډېر یو واچو داسې را روان دي ملک سیب په فریم کې سره خپې خایو د ملک سیب خپې خایو سپلیر رواني کرچا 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 او د خلکو انسرشن خلکو اجر کې نست ټول یریږي شوکداسکي او ملک خان سره خپېری خان جی را بیا یو دم لاس روزي لاس داس شي چې لاس داس شي باغ کې دونه پند درو پو سو کېوی چې پند درو پو پکې څنګه کېدی او چې کیمرا څنګه د مخله ورزي ا دې د خپل پکول چت کی او دلته پی سی کی دی پکول پی سم شابه خو چې کوم ځو ما فلم نوم بدل کاله کا بس وګره لاش پکاله نه دی ما نه دی نو خبر دراغي کنه ته فلم له بنوم کیدو سانډا خان سانډا خان ها هغه وځه دار چې اون د سبا خاصونه پکاره نه مې لوي اوس منډم ته دی وای اړه ته پیسې بچګور له فلم نو چې سانډا خان مې چې کومه کړه دغه باندې فلم کې واس پسندا ګرځو نو ته چې پسندا ګرځې نو بیا به یې نه مونږ په میخي ګرځو مساله جوړیږي کنه بیا مطلب دا چې دا ډایرکټر سه ور طرف ته سوچ کوي او بیا سندا چې بي خو ني بیا سندا غره ور او تاسو دواړه تیر وګرځيږي د ډېر فلمونو خو شي نو بیا د په خبرو به معنا دا خبره معنا دا ډېر تجربه کار ډېر فلمونه جوړ کړی دي ها هر کله سندا خان ولې نوم کېګ دې او یو نه مې کار ولې نه کوم پرې د شي د خلک مې ایران کو څنګه د اخیره کې دی ولی دا الهابه ثواب کارو کی څنګه ولی څنګه پټ تماچه پټوپک نه څنګه پلیندې ولی نو الله نه نه یار نو وسته یار علی مو فلمونو کې پلیندې وشته شو پاره شو وشته پټوپک وای مراد هم مړ پد ختن دی پد ختن دی ها دا سکی دله بچپن را یاد شي چې دا دا چې سم سبلې چې دله باول سوچ ورکو د بچپن کې د مرغې وشته ګولې مې دا نه خبرې راته زو دا چې دې شملې په سر یې څنګه به ولي تدې په یار او دا نه نه دا خود سینې کنه دا خود سی چې کله دې التولی کیمرا کټ شي نو تعالی بدل تمونګه دا غا اندوانو د پندت غونته دلته دغه ولګو نه دې نه هغه بده شخکاری چې دلته وښته خان جی ډایرکټر سر دې چې شملې په سر یې څنګه په تدې ولې یار او کنه یار په تدې خو نه دې ستر کې دا څه خان دی لګا دا واده خبرې کوي بیا چې کوم دی نه نه ما تی ویری وای دا با ډایلاګ باندې کې موږ ورې تنده بساوی او له دې ته به خانجی وي راګه یاره چلا شو اند به پس راځي دې دې وښتو راغي دا واستان جام زما خلاف تلی زما چنغله دی بل چاله ودوله
اوس دې تور خاور ته ورکوشه اوی څنګه چې روانېږي الینده بداسي کړپ سر ته واشي رسی مرېک ها او کیمرا به مخ نه راشي په الینده او لندې باندې بغړ کټ لیکلی راشي لانچ پکله خیو میرټ لا دې فلم باندې ټکا لګول نه د شپګم په پیاله دې راکاږي لګي ستوره ورو کنه فلم به جوړه بس مړه خود نو او یا کوي خانجی بالکل ماډرن به جوړ دلته پیاله کې نه تام ملمه دې څنګه پیاله غل ډایرکټر دې یا کوي نو بالکل ماډرن به جوړ کو د سپیلبرګ غونتی سپیلبر خو پیږی نه کنه ها عدالت د امریکای والا عدالت به چې هغه جوړه کړی ها دایي چې کباب وکړی دا تارو جبا کې نه اخو د دې سپیلبرګ اخو د دې سپیلبرګ دې کنه دا د امریکای دی هغه خلکو له سوچ ور کړی انګريز دی ها یو سوچ ول ور کړی دې برګ سپیل به ساتل سوچ نه سي ور کړی دی ضرور ته په سمندر کې رواني سمندر نشته هې په غرونو کې رواني غار نشته وې پوه او ته لګیا مطلب ګوپیان خوري یا چار سو خوري هغه نشته او خوري لګي بني ادم له د شیدو کو پورا سړی دی تیر کو وا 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 دا خو بډې سپر ریټ یار دا سپین پر کمال دا جام نه دا جام دی زه نه دل دی زه لرا کو زکی نو زه خو يم چې هغه کې دی خونړې را ولم خونړې علاقې کې شور دی شپې الکه وې دلته سبلار وتی دا د شپې ما شومانم خوري او سروي مخوري او ارس خوري هغه خونړې چې کم دی اته نټی نه ونه کرا تر خا مخا نو پلاګي واچوا نو پلاګي خو به کنا او زراره نه پګه او به سپور د غپیدو اواز لري پټینه را دي دا مله کدا خو پرشتي را کوجو دا نه دا دبن کې دغه شاته ها ها زه یو یو له ما دا څه کار دی یار خانجی ستاسو پیسو ته غلي کړی دا نه نه غلطه خبره ستا چې کوم کردار دی یو در سره خزه ده ته چې کله مړې کې نو داغه نه ټولو نه پیلا جګر رو باسي او جګر په دې خزه خوري په کومه خزه هغه چې کومه ده د فلم کې وي ها داغه شیشکا شیشکا ها ها شیشکا به یاغه پوه شو او دې خونړې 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 شیشکا خونړې شیشکا دا به نومي ددم پکې کردار شته اوس دې تر ازه ها دې سکی دې تاسو په سیګر کې دار کې داري خو غره کې د ما له لاسه مړکا وا دې تاسو په سیګر زی مړکی په سیګر مې اوخره یار پیسې ته لګې څنګه باندې مړکی ته شاهد خان دی فلم کې ترویز دی فلم کې ته تکړه شه ته مړ خو کا شاهد خان هغه ورو نه فلم اند کې زما ډیر روان دي او دې تاسو په سیګر زی او دې تاسو هغه ښکار چې کوم دی هغه پټې تاسو ښکار وکي چاله کدا به سبب یې نیم خورو چې ښار را پاسې نیم غیب دی یو څوار وکا نه ختمو به داش نو زدا نه تار خو گیدړ پټې دا چې تر اخلو وازو نو د ریکوارډ د ټنل اور به وازو داخلو نو ما کې برا تا خطر راکاږي چې زه پرش کوم چې سړی راکاږم نو دې ما نه تخت دې لري ما مونږ غرونو دا ها او دا په کراچۍ کې دا نو خو وازو کوم را پړاس پر راکاږم په دې باندې اختیار کوم کدا پکې کې بیا پیسې دا دا چې کار دې نو بیا خو دې شتوري سر ته ورسوله اخره کې بداسي وکړه اخره کې را باندې وکړه اخره کې وکړه وی خو را پرې دا چې مونږ هم تخلا ورا به کاګم ها نو مطلب دا چې کوي خو چې ماډرن فلم جوړ کو دی کې اوس تاسو سره چې کومه روینه ده جنې ده لراغه هه ډایرکټر زما خبر اور خان باندې خبرې ده پړدی وی او یا له کنه تیا له کنه وړي بس د سړو په مش کې خبرو چې خطر ده هغه زنانه نه دی فلم کې چې ما سره کار کی ها هغه یې لګ لیدل غواړو چې ځان له وینو بیا ورته نور خبره وکړه تاسو را خبره په خاطر خاطر د دندې خواجه سي بس تاسو کار دي چې تم تیارو څخه تعالی می چا کم کړ دا مګه خو الک ته ما غړ را ور سنگینه وای الک کو د تاګ وخت اه وای نه نه لا نوز صبر وکړه صبر وکړه صبر وکړه هغه مونږ ما خو هغه رینټ کار میرا وخت دې پاږي کې دی بوزما څو وخت را دي لا خو د تک ټیم نه دی بچیا پارام زما یو خبره تاسو دواړه اوري ما دې قران غر کې نیمه غټه مخ کې دی پسې پولیس راغله زه درنه لاړ سبه دا سه وي دا سه بابا خیر زما خو تاړه کې تعلقات شته زولې یې ګمایره